السلام علیکم محترمین، الله تعالی مو جوړ او روغ او آباد لره. محترمینو، د روزي مبارکې له یو نوې وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم چې ستاسو څلور غټ حاجتونه چې ډیر سخت او ناممکن حاجتونه دي، هغه به دا وظیفه انشاءالله در پوره کوي. هغه سخت حاجات چې تاسو له ډېره وخته پکې دعاګانې کړي، خو د دې یو آیات وظیفه وکړئ، انشاءالله بیا به تاسو نه بلې وظیفې ته ضرورت پیدا شي. انشاءالله د دغه وظیفې په کولو سره به ستاسو حاجت پوره شي، ستاسو دعا به قبوله شي، ستاسو هر خواست چې وي، ستاسو په زړه کې چې څه وي، څه غواړئ، د دې وظیفې کولو نه بعد به الله تعالی درته درکړي. ستاسو په زړه کې چې کم ارمان وي، الله پاک جل جلاله به د دې روزي مبارکې په برکت او د دغه آیات مبارک په برکت سره در پوره کړي. دا یوه داسې وظیفه ده چې بې انتها زیاتو کسانو ازمویلی ده. د دې څلورو غټو سختو حاجاتو لپاره یې کړې ده، دغه حاجتونه یې پوره سوي دي. یو کوچنی غوندې آیات ته هر هغه کس یې کولی شي چې د قرآن کریم تلاوت زده وي، کې نه وي زده، دا ډېر کوچنی د هر کس ته ویل پکار ده او اسانه ده. په دې کې څلور داسې عجیب فایدې دي. دا د قرآن کریم یو کوچنی آیات ده. د قرآن کریم په هر لفظ کې، په هر حرف کې الله تعالی داسې برکت یقی ده که د انسان یقین عقیده مضبوطه وي، کې د هر قسم ته سخت حاجت لپاره ووایي، الله تعالی هغه حاجت فوراً پر هغه ځای ورپوره کوي. که یو انسان یې په دې نیت باندې ووایي چې الله تعالی زما دعا قبوله کړي او زه چې څه غواړم، زما وزړه ته چې کوم څه محبوب دي، هغه جایز، هغه سره زه وصل سم، هغه ماته ملاو کړل شي، نو الله تعالی د دې آیات په برکت سره دغه ارمان ورپوره کوي، دا دعا یې قبلیږي. داسې چا هم کړې ده، ډیرو زیاتو کسانو کړې ده، دغه وظیفه ازمویل سوې ده. دغه وظیفه چې د هغو حاجاتو لپاره کړی، دغه حاجتونه یې پوره سوي دي. نو محترمینو، په دغه څلورو حاجاتو کې زه تاسو ته بیانوم، په دې کې چې ستاسو هر مشکل وي، هر حاجت مې وي، هر مقصد مې وي، د هغه لپاره یې ووایاست. انشاءالله د دې یو آیات په برکت سره چې ډیر کوچنی ده خو له کمالاتو ډیر ډک ده، د دې یو آیات په برکت سره به ستاسو هغه حاجت پوره شي. په دې کې داسې څلور غټې غټې فایدې دي محترمینو. اوله فایده یې دا ده، د دې چې کم انسان چې دغه وظیفه کوي، د کم حاجت لپاره یې کوي، هغه حاجت به الله تعالی جل جلاله ورپوره کړي. یعنې د دی په زندګي کې دا ارمان وي چې کاش ماته الله تعالی خپل ذاتي کور، خپل ذاتي مکان راکړی وای، د بل له کرایې ورکولو څخه زه خلاص سم. ځکه چې په دې اوس وخت کې ګرانیټ زیاته وي، نو انسان د خپلو بچیانو، د خپل عیال نفقه نشي برابرولی، نو د سرای د مکان مالک ته به څه شي ورکړي. نو که دی غواړي چې له دغه مصیبت څخه خلاص کړل شي، دغه مصیبت ختم کړل شي، له دې پریشانی سره خپل ځان ته کور یې شي. که یو انسان وایي د دې کور غوښتل به نو څه ارمان وي، دا له هغه کس څخه پوښتنه وکړي، له هغه چا څخه چې هغه د بل په کور کې پروت وي، چې هغه د کرایې په سرای کې پروت وي، هغه په زندګي کې دا ارمان لري چې کاش الله تعالی خپل سرای راکړی وی او د کرایه دار له دغه کرایه څخه زه خلاص شوی چې دی چې میاشت پر چې ماته بار بار درېږي. ځکه چې پښتنو کې یو متل دی، وایي هغه ځکه سوځي چې اور ورباندې بلیږي. نو د دې مشکل هغه چاته معلومیږي کم چې د بل په کرایه سرای کې پروت دي. څوک چې په خپل ذاتي مکان کې هغه ته به شاید دغه مشکل، دا حالت چندانې نه معلومیږي، نه به دی دته فرق ورکوي، خو هغه چاته معلومیږي، پر هغه چا باندې بوج کوي کم چې هغه غریب وي، د بل په سرای کې پروت او هغه ته خپله کرایه ورکوي. نو که غواړي الله تعالی ته خپل مکان ورکړي، دا وظیفه کولی شي. وظیفه په اخر کې درته ښیم، خو تر دې مخکې د څلور کم غټ حاجتونه دي، دغه د سره شریکه کوم. دوهم، کې یو څوک د واده لپاره کوي، د جایز نکاح لپاره، د رشتې لپاره، که زنانه وي که نارینه وي، مثلا داسې غواړي چې هلته فلانکي ځای کې زموږ رشته قایمه شي، د موږ نکاح وکړل شي کم ځای کې چې زموږ خوښه وي، خو په دې دوران کې بیا کله په مابینځ کې رکاوټونه، فاصلې راځي، دغسې کم په واده کولو سره راضي وي، په نکاح خو په مابینځ کې کورنۍ کې یا پلار یا مور یا د ښځې لخوا یا د هلک له خوا څخه بیا ناراضګي وي، نو د دې د راضي کولو لپاره دا ډېر مجرب
صورت آیات ته دا ډیر مجرب عمل ده. بل یو که انسان غواړي چې دته د خپل د زړه منفسند نوکری ملاو سي، هلته نوکری ته ملاو سي کم سي دی دغه نوکری شوق لري، یا د الله پاک جل جلاله دومره رزق مال او دولت ورکی چې پر د باندې بیا زکات کیږي. دته خلک راځي د صدقې لپاره، د خیرات لپاره، د زکات لپاره چې دی ډیر موړ وي، دومره الله تعالی جل جلاله دته ورکی، نو هغه د دغه وظیفې ورد د دې وظیفې عمل شروع کی. ان شاء الله الله پاک جل جلاله بدته خپل منفسن نوکری چې دته چرته خو کوي هغه به ملاو سي، او رزق په الله تعالی دته دومره زیات ورکی چې نور خلکو ته بیا د زکاتونه ورکوي. یا یو انسان غواړي چې په دنیا کې خپل محبت دی بل چا وزړه تر واچوي، یا مثلا د دنیا خلک له سره مینه او محبت وکي، د ته شهرت پیدا سي، د ته عزت پیدا سي، چې په هر ځای کې د ورزي په غځای کې د خلک ډیر وي، د مینوال ډیر وي، یا هر د مقصد وي په غ کې کامیاب سي، یا هر پریشانی وي هغه الله تعالی ختم کی، یا په هر کار کې ورته خیر او برکت واچوي، صرف او صرف د دې وظیفې عمل دي شروع کی. محترمینو دا وظیفه کیږي تقریبا 3 ورځې، خو داسې وخت نه ده معلومه چې په کوم ورځ به تاسو شروع کوئ، خو که په کوم ورځ می شروع کړه بیا به متصل 3 ورځې کوئ، په دې کې به قضایي نه راوړي. آیات دا د سره شریکوم، وخت یې دا ما تاسو ته ول چې 3 ورځې به متصل کوئ، لهار المانځنه بعد به وایاس، لهار المانځنه بعد به وایاس. دا یو کوچنی آیات ده، هغه آیات دا ده: رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. دا با آیات بوایس لهار المانځنه بعد بوایس، مثلا چې 5 وخت المنځ ده تقریبا 951 واره بیا وایس، 951 واره چې له تاسو څخه ډیر وخت واخلي، ډیر وخت نو بل 10 منټه واخلي بالا یا نه اخلي. که په مسجد کې اس که په کور کې اس کدي چا نه وی یاد یا دی وای نه سي، نو بیا له دغه سکرین شاټ واخلي مخته کېدی یا پر کاغذ باندې ولیکي، بیا سی وایس لمانځنه بعد هم په دې کې هیڅ حرج نشته، خو اول کوشش وکړئ یاد یې کړئ. لهار لمانځنه بعد شي 951 واره وایس، دا به تقریبا 3 ورځې مسلسل وایس. الله پاک جل جلاله مهربان ده چې د دې وظیفې په برکت سره به د دغه آیات په برکت سره ستاسو هغه حاجت په پرسي، ستاسو هغه مشکل دغه 4 کم حاجات چې مال تاسو سره شریک کړو. الله تعالی مهربان ذات دی بنده هغه تکلیف مهنت نه ضایع کوي، نو ستاسو هغه مهنت سی خو یاد ساتي، لدینه بعد به ضرور دعا کوي. الله پاک جل جلاله مهربان ده ستاسو هغه حاجتونه در پرکي چې هر یو حاجت مې و په دې 4 کې. پر الله تعالی مسپارم تر بلې وظیفې پورې د خدای په امان. السلام علیکم ورحمت الله.